السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالي یارانو دوستانو مسافرونو دلشاد خاکسار تاسو ته د اورمور نیوز افیشل د طرف نه او مټي بچی باندې چې کومه بټای دی په بټو باندې مونږه مخکې هم پروګرامونه کړیو د کولی د ګرانیدو په حق له باندې پاغه پسې بیا مونږه درې تم تلیو او اوس بیا چې کم دی د خاري کلا د باغوانانو د غیر چاپیره چې کم دی ترزلوزو زاخیلو پوري ډېرې بټۍ ودرې دي د دغه د بټو د ودرېدو د زاوال په حق له باندې نن مونږ راوتیو دا ټیکداران چې کم دي دوی سره یو څو خبرې کوو چې آیا د دې سبب څه دی د دې بټو د زاول او بیا د دې مسلې حل څه دی مونږ سره یو ټیکدار ولاړ دی هم د هغه په بټۍ کې ولاړ یو هغې سره یو څو خبرې کوو چې د هغې مایند څه دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی دلشاد بھائی تاسو ډیره مهرباني. تاسو نوم د څه دی وروره؟ زما محمد نعیم نامه ده. یاره دلشاد بھائی دی خو لکه کویله خو ورځ ورځ ګراني کنه خو دې کې لکه حکومتي چارواکي سمونږ له داسې کردار نشته د هغې چې هغې تپوسو کې باقاعده کنه داسې یو دې له یو قانون ساز کړي لکه دا خو ایندن دی نو قانون دا پکار دی چې یاره د دې تپوس وکړی شي یاره دا ولې سیوا کړي داسې دې باندې نه داسې خرچې شته دی د مین نه راکوزېږي دې باندې چې زیاته خرچه شي یو 50,000 روپۍ خرچه پکې کنه او دې خرڅې په 45,000 ته اوس تقریبا دا درې کویله ورسېده نو موږ د حکومت نه هم دا اپیل کوو چې یاره دې څه مخنیوی وکړي ځکه چې دلته خو دا کروڑونو روپو کاروبارونه دي د بټي مارو نو دا به چې کوم دی بالکل ټپه ټپه کینی یونین کې د بټو چې کوم یونین دی دوی څه کردار ادا کړي او دوی راوچت شي دا به بیا څه دغه ونه کړي. یاره یونین خو بالکل ستاسو خبره بجا ده چې یونین به انشاءالله راپاسیم او اوس هم دې لکه خبرې د یونین روانې دي که نو انشاءالله د دې به مشران چې کوم دی صلاح عمل روباسي چې یاره داسې څه موږ داسې قدمونه والو چې یاره موږ مخکې لاړ شو که نه ستاسو د سوچ مطابق حل څه دی؟ حل خدا دی چې یاره کویلو د ریټونه کم شي او بل زموږ د خښتو چې کوم دی خښتو ریټونه نشته بیخي بل سرکاري کارونه نشته سرکاري کارونه چې کوم دی ټپه ټپه ولاړ دي که نه او نو دغه موږ ویو چې یاره سرکاري کارونه روان شي زموږ کارونه به د دې سره ډېر ښه شي بل ریټونه به هم انشاءالله دې سره سیوا شي ریټونه هغه نه سیوي ځکه چې دلته زموږ سپلۍ سیوا ده او ډیمانډ کم دی نو ډیمانډ چې کم یې خامخا الریډي هغه شیز په هغه ریټ باندې نه ځي نو انشاءالله چې دغه شانتي بل به د مشران هم لګیا دي لکه دیم داسې ګامونه پورته کوي چې یاره د بټۍ سیزني شي نو انشاءالله چې سیزني هم شي نو دغه سره هم چې کوم دی زموږ د ریټونه میټونه هر یو شیز به وخیږي که نه او بل کویلو خو دا ده چې حکومت له پکار دی چې یاره دې سره دې څه داسې کیني او داسې څه لاره دې ورسره برابره کړي چې یاره بټي مار نور خراب نه شي دا غټ دا یو ملګری دا یو ډیره د پوینټ خبره وکړه که چېرته بټۍ سیزني شوې که نه دې ته به بیا ګاډي په قطار باندې ولاړې دا یاد ولرئ. ډېره مننه جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجي صاحب ستاسو پوره نوم څه دی؟ محمد یعقوب خان. دې وجوهات خدا کې دی شي چې نن سبا د هر شي ګراني ده که نه لکه خاص کار کولا موږ ته به تقریبا په 17-18 کې اوس تقریبا 47,000 روپۍ پی ټن شوه که نه او د هرې بټۍ تقریبا 120 130 150 ټن کولا استعمال دی ته اوس حساب وکړو چې څومره دغه زموږ زیاته شوه خرچه که نه نو دغه وجوهات دي نو ښه خبره خو دا ده موږ چې ارزاني راشي ځکه چې طریقه دا ده چې خلکو ته په ارزانۍ باندې دغه میلاو شي مطلب خښتې میلاو شي ارزانې او مطلب دا دی چې کویله موږ ته ارزانه میلاو شي. ستاسو د دې بټو چې کوم یونین دی دوی څه کردار ادا کوي په دې کې؟ دوی خو ادا کوي څه نه څه خپل میټینګونه هم کوي هر څه کوي که نه کله موږ ته ورسولو اکثر زموږ شاهد خان بټۍ کې دغه میټینګ مختلفو ځایونو کې که نه خو په ځینې وخت کې مسلې داسې چې کردار ادا کوي خو هغه حالات دومره خراب وي چې د هغې کنټرول نه کېږي که نه. حاجي صاحب تاسو ته خو لکه دلته کې لیبر ناست وي که هغه تپیرین دي که هغه جلی مار دي که هغه نکلی مار دي که هغه کولدین دی که هغه دیړی مار دی که هغه منشي دی او که هغه لنګري دی د دې لکه تاسو خو به دوی له دا خرچه برابروي ټیک شو جي د دې مسلې حل څه دی ستاسو د سوچ مطابق چې یاره یونین له څه پکار دي یا حکومتي چارواکي چې کوم دي دوی له څه پکار دي؟ دوی له خو دا پکار دي که حکومتي چارواکو له خو دا پکار که دا کوله چېرته په کنټرول شي مطلب صحیح ریټ له راشي نو ښه خبره خو دا ده چې بیا خلکو ته په ارزان ریټ باندې خښتې میلاویږي او ارزاني به مطلب هر چا کار چلي پکې که دغه ونه شي نو بیا چې خښته نه ګرانه شوي نو د هغې بل علاج نشته. د ویر آواز به د هر کور هر قلا نه نتلې او کاش چې د بعضې خلق خو د دنیا نه نتلې. کتونکو د حاجی ستار خان مومند په اجره کې ناسیو د خدای بخلی حاجی ستار خان مومند
او د هغې فرزند سره ناست یو، هغې سره هم په دغه اړه باندې یو څو خبرې کوو. شهید خان السلام علیکم. وعلیکم السلام. شهید خان سمندر برته په کوزه کې بندوي. بسم الله الرحمن الرحیم. دلشاد خان لاول خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې زمونږ د بټو باندې چې کوم سخت وخت راغلی دی نو په میډیا پرسنس کې یو تاسو یې چې تاسو رالی او د اواز زمونږ اوچتوئ یا زمونږ نه تپوسونه کوئ، بل څوک نه موږ ته څوک حکومتي چارواکي نه بل څه نه بل څه یو طرف نه څه نه کېږي، بس دا زمونږ هغه سیلف میډ کار دی او لګیا یو پکې. تاسو دا تپوس وکړو چې د دې زوال وجه څه ده. الله پاک د حاجي صاحب وبخي. زه به شروع د هغه ځای نه وکړم چې یو ورځ ناست و هغه کې پي کې سطح باندې صدر و د بټو پریزیډنټ و، نو هغه د هغه پریزیډنټشپ نه استعفا ورکړله، زه نه کوم. خلکو یې تپوس وکړو حاجي صاحب ولې، نو هغه یو خبره وکړله، هغه مانه بالکل یېرېږي نه، وایي زمونږ یونین شته خو زمونږ یونټي نشته. چې کله یونین وي او د هغې یونټي وي نو هله کار کېږي. ټولو نه غټه خبره دا ده. تاسو هغه خبره وکړله چې سمندر برته کوزه کې بندې که نه، نو دې خبرې ته سوچ کوه چې زمونږ یونټي نشته دی، د یو بټي مار بل سره که زمونږ د خپل مارکیټ کې وګورو ما سره، نو ما سره 15-16 بټۍ ارد ګرد کې دي، خو که د ریټ فکس کولو خبره شي زه ترې دانګم، ګاونډي رانه دانګي، چې لکه دلشاد دپاره موږ نه خښته اخلي، ټولو دپاره به یو فکس ریټ کېږدو، خرچې ډېرې دي، هر یو سړی خپل کار چلی. لاول زه نو زوال چې کوم دی مین وجه زمونږ د یونټي کمی ده. بل زوال چې کوم راغلی د حکومت د طرف نه چې کومه دا بې حسي برتاویږي زمونږ د بټو په بابت کې. که زه دا یو خبره وکړم حکومت په دې خبره باندې پوه شي که نه، څومره چې افغان ریفیوجیز دي زمونږ سپیشلی په کې پي کې کې یا آل اوور پاکستان کې، د حکومت وخت ذمہواري ده چې د خلکو له کورونه ورکړي، ځکه چې دای پناهګزین کړي دي، دای راوستي دي د ملک ته، نو څه ذمہواري خو پرې راځي که نه. یو بټۍ واحد داسې صنعت دی چې دوی له کور ورکړی، دوی له روزګار ورکړی دی، او شکر الحمدلله ښکلې مزدوري وله ورکوي. یعنې دا بټۍ ته لرې که د افغان ریفیوجیز په پاکستان باندې شي، پاکستان د حکومت ته خپل عوام ته چغې وایي، نو د افغان ریفیوجیز سره به څه کوي. شهید خان دا راته ووایه د بټو چې کوم یونین دی ستاسو د سوچ مطابق هغوی لکه څه کردار ادا کوي، څه اقدام اوچتوي؟ هغوی خو خپل طرف باندې چې کومې هلې ځلې دي هغوی کوي، خو زما چې خپل دغه دی څوک مانه په دې خفه کېږي نه، زه به صفا خبرې کوم. تېر ځل چې کله موږ باندې د درې کویله 24,000 ته ورسېدله، د 18-20,000 نه رامانه एकदम 24,000 ته ورسېدله، دوی آواز اوچت کړ چې دا بټۍ موږ بندو. د څه د وجې نه؟ د کویلې د ریټ د وجې نه. ما به پکې یو خبر سپیسیفیکلی بار کوله، درې والا موږ باندې ریټ سیوا کو، دا زمونږ صنعت دی، دې سره د خلکو کورونه روان دي، دې سره زمونږ سره د لیبر کورونه روان دي. موږ دا بټۍ بند کو، بټي مار هم پکې کمزوري بټي مار شته، هغه به څه کوي، کمزوري مزدوران دي را سره هغوی به څه کوي. تاسو داسې وکئ دا خپلې بټۍ بالکل د درې کویلې نه صفا کوي، یو ټن ډیمانډ ته مه کوئ د درې د کویلې نه، د دې متبادل وګورئ. اوسه پورې به دره چې کله نه وه، دوکۍ وه، کوټه وه، حیدرآباد و، شارګه وه، خدای بلا پوینټس دي د کویلو والا، تاسو هغوی ته سوچ شئ. خو دوی مخکې پسې ونښتل چې نه بټۍ بندو په هغه بټۍ بندولو کې چې دوی څومره نقصان خپل بټي مار ملګرو له ورکړی دی، هغه کم کمزوري چې وو په کونه ناستې دي اوسه پورې ناستې دي، هغوی د دې جوګه نه دي چې ځان له بیا بټۍ روانه کړي. بالکل. شهید خان یو ملګري مونږ سره خبرې کولې د بټۍ ټیکهدار ولکې شانو خو ډېره د پوینټ خبره وکړه، وایي دا بټۍ د سیزني کې زما په خیال خو خلکو سجیشنز دي، خو څوک به ورسره ونه مني دا خبره، ځکه چې دلته د هر چا په خپل سر ده. تپوس نشته دی که یونین دی، یونین نه لاول ګوره یونین خو دا کار دی که نه چې ته صدر شوې، ته جنرال سیکرټري شولې، ته دا شولې، تاسو ته خپلې عهدې راللې، د مارکیټ عهدې د سره راللې، کور کې یو مشر دی، هغه به د خپل کشر تپوس کوي که نه به کوي. که صرف د ټوپک په وخت کې ورته وایي چې شابه ټوپک راواخله، نور د هغه د غم نه، د هغه د درد نه، د هغه د مشکل نه، د هغه د مصیبت نه هغه ځان نه خبروي. او کله چې په مشر باندې سخته راشي هغه ورته هغه ټایم کې غږ کوي، کشر به ورته وایي چې دا زما په خوشحالۍ کې تپوس نه دی کړی، په دغه کې زه ولې ورشم تپوس یې وکړم. شهید خان دا راته ووایه د کمرې په سترګه باندې لکه کم یونین کسان چې تاسو ګوري، کم ټیکهداران تاسو ګوري، یا حکومتي چارواکي ګوري، هغوی له څه پیغام ورکول غواړئ په دغه اړه؟ زه یونین له خپل یونین له زمونږ پکې ډېر محترم دي، ډېر ښایسته خلک دي پکې. یونین والا دا نه دي چې هغوی هلته له 100 کسان کیني او فیصله وکړي او هغه بیا دا په ټولو باندې لاګو کړي. دوی له ټوټل پکار دي ټوټل میټینګس کوي،
کمزوري بټي مار هم پکې راخلي تکړه بټي مار هم پکې راخلي د کمزوري بټي مار نه د هغه د کمزورۍ تپوس کوي چې تا ته ولې دا کمزوري ده څه وجه نه ده درته ټیک شوه زمونږ یونین کې دا شیز نشته دی زه تاسو ته بیا د خبره ریپیټ کوم زه د خپل ځان نه ویم شته موږ سره د خدای بلا خلک شته دی د یونین والا رالل په دې تیر شوي ټایم کې په بټۍ بندې کړلې د هغې نه بعد د یونین والا چې کله بیا د بټو ازادي شوله چې بټۍ روانې کوي که نه دوی چاله راغلی چا نه یې تپوس کړی چې ستا څه حال دی تا ته څه مشکل شته بټۍ روانولو کې مارکیټ کې هر یو مارکیټ کې 10-20 بټۍ په یو ځای باندې د هغې ورکوټي دغه برانچز جوړ شوي دي هغه سب برانچز جوړ شوي دي صحیح طریقه دا ده موږ کې یو کمزوری دی لاولې په ما باندې کېدی چې دلشاد کمزوری دی د بټۍ کمزوری ده شاید 50,000 لک روپۍ ته قرض حسنه ورکړه بل ته قرض حسنه ورکړه هغه ته باره به یو فنډ جمع شي هغه به خپل کار روان کړي هغه دې بیا موږ له په ایزي انسټالمنټس کې راکوي که نه یونین له خو دا پکار دی چې د خپلو بټمارو په سخت وخت کې تپوس کوي هغوی یونین نه ګیله دا ده چې هغې تپوس بالکل نه کوي هر یو سړی په خپل مخه روان دی د حکومت نه څنګه چې مخکې تاسو ته مو ویلې چې حکومت سره چې موږ څومره لاس کوو او دا زموږ خود ساخته روزګار دی نه را سره پکې د حکومت څه مرسته شته نه حکومت تپوس کوي او صرف یو د ټیکس تپوس کوي چې ټیکس دې ورکړی دی که نه دی ورکړی هغه شکر الحمدلله په 100 کې 90% بټي مار ټیکس پیرز دي ټیکسونه ورکوي نه زموږ د بټۍ چت شته نه ګیټ شته نه دیوال شته د خدای اسرې ته هر څه پراته دي کم از کم دا پکار و چې حکومت موږ له لږ غونته کې مالي تعاون اوس یو خبره روانه ده د زیګزیګ زمونږ یونین ورپسې نښتی دی دا ټول هر څه کنورټ کوي زیګزیګ ته ما د خپلو مشرانو ته هم دا خبره د چا په خولې باندې ور رسولې ده میټینګ له زه نیمه ورغلی چې زیګزیګ ته تاسو هله ومنئ چې ټیک شوم بالکل د آلودګۍ خبره ده د فضا خبره ده موږ یې بالکل منو خو د بټیمارو سره مرسته وکړئ دوی سره فاینانشلی هیلپ وکړئ فی سبیل الله ورسره مه کوئ ایزي انسټالمنټس ورته کېدی شرایط ورته آسان کوي چې هغوی پې خپل دا یو له ایکسپرټیز ورکوي زیګزیګ کم ایکسپرټیز دي یو له دغه ایکسپرټیز ورکوي بل ورسره مالي معاونت وکوي ټیک شوه په اسان اقساط باندې دوی ته قرضې فراهم کوي هر یو کار به خدای پاک سموي خو چې هر یو سړی ډانډه راخلي ډانډې په زور باندې کار کوي نو بیا به خامخا خبره ورانېږي کتونکو مونږ به مخکې هم ځو مخکې ټیکهداران چې کوم دي هغې سره به هم خبرې اترې کوو خو د شهید خان خبرې زه ریپیټ کوم نه تاسو د کیمرې په سترګه باندې ګورئ وینئ ګورئ او اورئ مونږ به خپل میسج چې کوم دی دا به مونږ اخیري ورکوم شکار شوي دي السلام علیکم وعلیکم السلام ما چې کوم نوم واغېشتو چې تاسو ورته خپل پوره نوم والی چې پوره نوم څه دی زما پوره نوم حامد الله فواد دی د بټو چې کوم ستاسو یونین دی په هغې کې تاسو سره عهده کومه یو ده زه KPK په سطح باندې پریزیډنټ یم د بټو د زوال خو واړه اسباب ډیر دي خو په هغې کې موجوده وخت کې چې کومه ډیره سنګینه مسله مونږ ته راغله نو هغه د کولې د وجې نه راغله فرست نمبر باندې ځکه چې کوله د 15-16 هزار نه لاړه 45-46 هزار ته یعنی 3 ګنا ګرانه شوه نو په هغې وجه باندې بټو ته خپل وجود برقرار ساتل ممکن نه دي د دې وجې نه بټو والا دا فیصله وکړه او لا د مشورې په مرحله کې دي دا خبره چې د 30 جون نه موږ د بټۍ بندي کړو نو که زموږ د خښتې قیمت چرته زیات نشي لکه څنګه چې سیمټ د هم کوله استعمالي او هغې ته چې کوله ګرانه شوه نو هغې سیمټ ګران کړ نو هغې لګې دي خپل کاروبار کوي یا ترانسپورټ والا ته ډیزل ګران شو نو کرایه زیاتې کوي هغې کورونو کې خو ګاډي ونه بټۍ ښه جي بټۍ ودرې دي لیبر به څه کوي لیبر خو د ضرورت مطابق څنګه چې حالات بدل شي نو لیبر هم ځان له متبادل روزګارونه خامخا ګوري لکه په دې پنجاب کې ما بټۍ کړي دي نو هلته به چې کله سیزن بند شو هلته روټین کې پخوانه بندیږي نو هغې به د فصلونو ګوډونو ته لاړه څوک به سبزي منډیانو کې کارونه وکړو چا به نور ښار بازار کې مختلف کارونو ته به لاړه بیا به واپس راغه خپل کار ته به بیا په مقرر ټایم باندې شروع شو دا چې 16 پورې ورسي نو دا د دغه ریټ مقابله انشاءالله بیا کولی شي هغه عمره مزدوري به پکې نه وي چې کومه په کم ریټ کې وه موږ په زیات ریټ خوشحال نه یو ځکه چې زیات ریټ شي نو بیا متبادل نور مټیریلز باندې خلک سوچ شروع کړي موږ دپاره ښه خبره نه ده
خو مجبوری دا ده چې زمونږ په وس کې دنه مونږه یو نیمه میاشت هړتال وکړو د دې نه وړاندې هم د کولې خلاف خو مونږ سره هیڅ حکومتي رابطه مو نه شوه مونږ په پریس په میډیا باندې خپل فریاد بیان کو خو چا هم په دې باندې غور نه کو حکومتي چارواکو مونږ سره هیڅ قسم رابطه ونه کړه د احتجاج په صورت کې خو زما په خیال باندې ماته نه ښکاري که حکومتي ادارې چې کوم پرایس کنټرول اتارټیز دي هغې خپل کردار ادا کولی نو زما په خیال نوبت باړو دې ته راتلو نه خو یا خو د هغې په وس کې نه ده او یا هغې خپل کردار نه نو په دې کې زما په خیال باندې خو پرایس کنټرول اتارټیز دا په هر ځای کې وي یو مروج نظام دی په دې حکومتي ډانچو کې په کار دی چې هغې په دې کې کردار ادا کړي خو تر اوسه پورې نه هغې موږ سره رابطه کړې ده په تیر هړتال کې هم او اوس مونږ د هغې نه امید نه لرو نو خم دا وګڼل چې داسې وکړو چې دا بټۍ مونږ سیزنل کړو خو فلحال مونږ لا مشوره کوو مونږ لا ډیسایډ کړې نه ده مستقل د 30 جون نه بهرحال دا د ټول ملک مسله ده او په پنجاب او په نورو ځایونو کې هغې ډیسایډ کړې ده چې د 30 جون نه به مونږ 30 اګست پورې بندیږو او 1 جنوري نه تر فروری اخیره پورې